دروازه د زړګي خلاصه ګرځومه زړه کې مینه بې لباسه ګرځومه بس چې کله مازدیګر شي رانه ورک شي زریات صاحب بس چې کله مازدیګر شي رانه ورک شي نن یې ټوله ورځ له لاسه ګرځومه هېڅ خواږه مې په لاس رانغله حیران یم خدایه څه عجیبه وخت دی لکه تیږه مسافر یم لمسی او کمبل نشته زما د سر لاندې بالښت دی لکه تیږه خپل ځان راته ګران خو اوس نه دی د خپل ځان راته ګران خو اوس نه دی زما زړه زما جان خو اوس نه دی قربان احترام یې ورته و تر دومره حده زوم ځمکه دی اسمان خو اوس نه دی دا مې له پخوا نه مېلمه کړی دی درد مې له جانانه مېلمه کړی دی زور په ځان کې نه وینم ترې ځان ته یم اوس مې ځان له ځانه مېلمه کړی زه په کابل خفه یم زه به خوښي نه وینم بس زه به تل خفه یم کاڼي سوي دي نو ما به څنګه نه سوځوي د الماراتو ګرمي سر کې مازغه سوځوي یو یم له یار ځینې جدا او بل غربت دی که نه یو یم له یار ځینې جدا او بل غربت دی که نه غربت خو خیر دی جدایي مې له یار زړه سوځوي ډېر ښه دی د شملو او د ننګونو ټاټوبی پکتیا ولایت ته راغلی یو پکتیا ولایت څمکنۍ ولسوالۍ کې زموږ خوږ یار چې د پښتو ژبې ادب لپاره یې بلا کار کړی دی ملنګ خویه شاعر رحمت الله هجراني صاحب راسره مېلمه ډېر ښه خیال لري ډېر درد لري په زړه کې دی نو تاسې هم راځئ دا بنډار تر پایه راسره وګورئ باور لرم چې دغه بنډار به تاسې حتما خوښیږي هجراني صاحب محترم د زریات په دې خپل پروګرام کې درته ډېر زیات ښه راغلاست وایو ستړي مه شئ خیر اوسې مننه زریات صاحب تا ته هم ستړي مه شي ښه راغلاست وایو او ستاسو د پیج د یوټیوب چینل ټولو اوریدونکو او کتونکو ته سلامونه مینه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم خدای دې وکړي چې روغ جوړ وي په خیر راشئ مننه ژوندي دي وای زریات صاحب له تاسو مننه کوو چې تاسو راغلی موږ مو یاد کړو نو د خپل قیمتي وخت مو موږ ته راکړو تاسو دې راته ژوندي وای ستاسو مینه ده خیر اوسې هجراني صاحب موږ ستاسو د پښو خاورې یو موږ د هېواد چې هره سیمه ده هر ګوټ دی چېرته چې ښه شعر دی ښه شعر لیکي او خلک یې ځانګړي مینهوال وي موږ کوشش کوو چې هغه شاعران تاسو ته په سکرین باندې راولو تر کور وار شو او د دوی اظهارات تاسو سره شریکه نو لیدونکي په تمه وي چې دا هجراني صاحب څه ډول خیال لري څه ډول شعر لیکي زه خو یم چې د خبرو پکې تېر شو سمدواره څه در سره وي نو ورسره شریک قربان مشم زریات صاحب غزل ته راځم په سر کې یو څو بیتونه ورپسې غزل درته وایم چې دروازه د زړګي خلاصه ګرځومه دروازه د زړګي خلاصه ګرځومه زړه کې مینه بې لباسه ګرځومه دروازه د زړګي خلاصه ګرځومه زړه کې مینه بې لباسه ګرځومه بس چې کله مازدیګر شي رانه ورک شي زریات صاحب بس چې کله مازدیګر شي رانه ورک شي نن یې ټوله ورځ له لاسه ګرځومه قربان مشم راسره هم وي هم خوړین زړګی ګرځېږم هجران څومره بې احساسه ګرځومه قربان زریات صاحب غزل دی چې ستانه غزل خفه دی زه له غزل خفه یم ستانه غزل خفه دی زه له غزل خفه یم ته له ازغي ګیلې کا زه یې له ګل خفه یم ستانه غزل خفه دی زه له غزل خفه یم ته له ازغي ګیلې کا زه یې له ګل خفه یم تا پې خبر ژړوي زه په کابل خفه یم زریات صاحب تا پې خبر ژړوي زه په کابل خفه یم زه به خوښي نه وینم بس زه به تل خفه یم یار غریب نیولي ووي ویې ویل خفه یم نن به مې نه چړې یار نن مکمل خفه یم یار غریب نیولي ووي ویې ویل خفه یم نن به مې نه چړې یار نن مکمل خفه یم زړه مې خوشحال نه ساتي له خپل ګوګل خفه یم هجراني کله راځي له دې منګل خفه یم ډېر ښه کلام نور دې مه اورئ هجراني صاحب بل غزل دی چې دا مې له پخوا نه مېلمه کړی دی دا مې له پخوا نه مېلمه کړی دی درد مې له جانانه مېلمه کړی دی زور په ځان کې نه وینم ترې ځان ته یم اوس مې ځان له ځانه مېلمه کړی ډېر ښه زور په ځان کې نه وینم ترې ځان ته یم اوس مې ځان
لزانه مېلمه کړی دی زړه مې د جانان غېږې ته تله غواړي دریا زړه مې د جانان غېږې ته تله غواړي قربان زړه مې د جانان غېږې ته تله غواړي ډک مې له ارمانه مېلمه کړی دی ای هی خدایا ای خدایه باران د وصال راوله ای خدایا ای خدایه باران د وصال راوله ما خو ډېر په ګرانه مېلمه کړی دی واه یاره د قربان ای خدایه باران د وصال راوله ما خو ډېر په ګرانه مېلمه کړی دی ولې د هجران نه هجران کې پرېښودو ولې د هجران نه مېلمه کړی دی قربان ډېر ښه کلام ستاسو نظر ښکلی ډېره مننه کلفي صاحب ډېرې ښې کلفي زریات صاحب غزل دی وایي د خپل ځانه راته ګران خو اوس نه دی د خپل ځان راته ګران د خپل ځان راته ګران خو اوس نه دی زما زړه زما جان خو اوس نه دی ای هی ای هی قربان احترامي ورته و تر دومره حده زوم ځمکه دی اسمان خو اوس نه دی ډېر ښه احترامي ورته و تر دومره حده زوم ځمکه دی اسمان خو اوس نه دی ستا د ژوند خاطرې راته یادېږي ستاسو کلي کې باران خو اوس نه دی واه واه اورې ستا مننه زریات صاحب ستا د ژوند خاطرې راته یادېږي ستاسو کلي کې باران اوس نه دی خو اوس نه دی زموږ د کلي نجار ښکلی کاروان دی زمونږ د کلي نجار ښکلی کاروان دی توبتو کې به تاوانو خو اوس نه دی قربان زریات صاحب زموږ د کلي نجار ښکلی کاروان دی توبتو کې به تاوانو اوس نه دی خو اوس نه دی څه شوخي وه څه ځواني وه څه مستي وه څه شوخي وه څه شوخي وه څه ځواني وه څه مستي وه تل شکېدلی مې ګریوانو اوس نه دی خو اوس نه دی د هجران حافظه ذهن دومره زیات و د رحمان بابا دیوانو خو اوس نه دی خو اوس نه دی ښه کلام و یار ډېر ښه کلام و ستا نظر ښکلی ډېره مننه ستاسو فکر وړی دی البر دی زریات صاحب قربان نو ستاسو شاعري چې زه اورم که نه زه فکر کوم لکه څوک ذهن ته راځي زه سوچ وکړم عمران دیوانه زه داسې فکر کوم لکه عمران دیوانه سره چې زه ناست وم ستاسو شاعري ستاسو د خیال او ستاسو ذهن د چهره ټول کټ مټ عمران دیوانه ته ورته دي نو عمران دیوانه به کوزه پښتونخوا کې صحیح د ښه شعر لیکي تاسو هم ترې کم نه یې ډېر ښه خیال ډېر ښه شعر لیکئ عمران دیوانه هم ښه غزل لیکي شاید زه د هغه په شکل ښه غزل ونه لیکم خو بیا هم دا ستاسو مینه دی ډېر ښه خیال لري ډېر ښه کلام لري ستاسو فکر لوړ دی نو اجران صاحب خبرې خو ډېرې خوږې دي نو لیدونکي به شعرونو ته په تمه وي زه وایم شعرونه ورته وایه زه یې درڅخه اورم دوی بیا م اوري یو غزل در سره شریکوم شاید تکراري هم وي چې لاول مې سپېره بخت دی لکه تیږه لاول مې سپېره بخت دی لاول مې سپېره بخت دی لکه تیږه یار زما په زړګي سخت دی لکه تیږه واه واه هېڅ خواږه مې په لاس رانغله حیران یم مننه زریات صاحب هېڅ خواږه مې په لاس رانغله حیران یم خدایه څه عجیبه وخت دی لکه تیږه مسافر یم لیمڅی او کمبل نشته دا باید مسافرو ته ډالر شوی مسافر یم لیمڅی او کمبل نشته زما د سر لاندې بالښت دی لکه تیږه اورې قربان مسافر یم لیمڅی او کمبل نشته زما د سر لاندې بالښت دی لکه تیږه که هجرانې کم ترې لرې زړه مې ښکاري که هجرانې کم ترې لرې زړه مې ښکاري زما د زړه دیوال کې ښخ دی لکه تیږه ډېر ښه دی ډېر ښه دی چې بیا د دیوال خواته کینم نه اوښکې نه تویوم بیا د دیوال خواته کینم نه اوښکې نه تویوم دا ځل که ته له خیره راشي او دیدن مو وشي بیا به قربان بیا د دیوال خواته کینم نه اوښکې نه تویوم دا ځل که ته له خیره راغلې او دیدن مو وشي بیا به دا ستا په څنګل ډېرې اوښکې تویې کړمه بیا به دا ستا په څنګل ډېرې اوښکې تویې کړمه له خدای به وغواړم چې ستا په څنګل ژوند مې وشي قربان بیا به دا ستا په څنګل ډېرې اوښکې تویې کړمه له خدای به وغواړم چې ستا په څنګل ژوند مې وشي زه حق ویم زه له حقو منې کېږم کله زه حق ویم زه له حقو منې کېږم کله که داسې ډېر هم تور داغونه په لمن مې وشي قربان
وایي زه شم خوشحاله له خوښۍ جامو کې نه ځایږم دریاب صاحب هجران چې نوي غزل جوړ کړم زمن مې وشي قربان زریات صاحب غزل دی چې مینه او سحر د یار په سترګو کې مینه او سحر د یار په سترګو کې وینم مازدیګر د یار په سترګو کې خدای پکې ډوب نشم غوپه نشم خدای پکې ډوب نشم غوپه نشم ګورم سمندر د یار په سترګو کې قربان خدای پکې ډوب نشم غوپه نشم ګورم سمندر د یار په سترګو کې زه به قرباني پکې د سر ورکم زه به قرباني پکې د سر ورکم بیا که شو اختر د یار په سترګو کې زړه چې تختوي بس دغه یو عادت زړه چې تختوي بس دغه یو عادت وینم اکثر د یار په سترګو کې آخري بیت یې داسې وایي و هجرانه نن خو د نفرت نظر وینم لکه غر د یار په سترګو کې ډېر ښه کلام دی نو ډېره مننه هجراني صاحب محترم ډېر خوند یې وکړ واقعیت ته زه ستاسو په شاعرۍ باندې نه مړېږم ډېر درنه متاثره شوم هجراني صاحب محترم نو په دې له چې لیدونکو مو ورڅخه خوند اخیستی وي زه خو وایم چې که تر ماښامه سره کښېنو شعرونه سره ووایو خبرې سره وکړو زه ستاسو په خبرو ستاسو په شاعرۍ نه مړېږم خو د پروګرام وخت چې ګورم پروګرام وخت هم مخ په خلاصېدو دی په دې وروستیو کې مسافر لپاره د مخکې یو بیت ډالۍ کړه خو دا ځل کم غزل وي پر هغه غزل ورته ډالۍ کړي نو موږ به هم خوښ شو دوی هم خفه وي زړونه به خوشحاله شي قربان ولې نه زریات صاحب دا چې زموږ ستاسو ګڼ شمېر افغانان وروڼه چې دي هغه په متحده اماراتو دوبۍ کې مسافر دي نو ما خپل هم دوبۍ مسافري کړې ده نو د دوبۍ ګرمي چې دا ډیره سخته ده ډیره ګرانه ده هلته چې کار کوي بیا ورځ مې کار کولو نو ډیره سخته ګرمي وه هغه کاڼي داسې تور سوځېدلي وو د ګرمۍ نه بیا مې یو غزل جوړ کړو ټولو مسافرو وروڼو ته دې ډالۍ وي وایي کاڼي سوي دي نو ما به څنګه نه سوځوي کاڼي سوي دي نو ما به څنګه نه سوځوي د الماراتو ګرمي سر کې مازغه سوځوي کاڼي سوي دي نو ما به څنګه نه سوځوي د الماراتو ګرمي سر کې مازغه سوځوي او یو اوبه څه عجیبه دي بیخي نه پوهېږم یو اوبه څه عجیبه دي بیخي نه پوهېږم ورځې نه ورځې ته کمیږي زما ویښته سوځوي او زه چې سهار له خوبه پاڅم خوږو ملګرو زه چې سهار له خوبه پاڅم خوږو ملګرو سترګې په زور زور غړوم خوب مې نیمه سوځوي قربان یو یم له یار ځینې جدا او بل غربت دی که نه یو یم له یار ځینې جدا او بل غربت دی که نه غربت خو خیر دی جدایي مې له یار زړه سوځوي ډېر ښه دی ډېر لوړ ده قربان زریات صاحب یو یم له یار ځینې جدا او بل غربت دی که نه غربت خو پرېږده جدایي مې له یار زړه سوځوي اخري باید دی چې د مقاولانو دا قانون هم له هندوانو سخت دی څوک ورته اربابان وایي څوک ورته مقاولان وایي د مقاولانو دا قانون هم له هندوانو سخت دی دوی خو ژوندي سوځي هجرانه هندوان مړه سوځوي قربان ډېره مننه هجراني صاحب محترم بلا خوند مو واخیسته ستاسو د ښکلي شعرونو او ستاسو د ښکلي انداز څخه بیا هم ډېره مننه چې موږ ته مو وخت راکړه او د حمیم صاحب ډېره مننه چې ستاسو غوندې لال یې را پیدا کړی او موږ ته یې په ګوته کړه نو لیدونکو دا و د رحمت الله هجراني صاحب سره په پکتیا ولایت کې یو کوچنی شانته ادبي بنډار تر بل دغسې بنډاره موږ په دعاګانو کې یاد ساتئ ښه وخت او ښې چارې السلام علیکم